په لغمان کې د کوچیانو له زرو کورنیو سره د څارویو خوراکې لپاره د څه کم 4 میلیون افغانیو نغدي مرستې د ویش لړۍ پیل شوه. یاد مرستې چې نن یې لړۍ پیل شوه، په ختیځ کې د اف ای او موسې په مالی او د ان سی آر او ادارې په تخنیکي همکاري ترسره کیږي. دغه مرستې د لغمان والی محمد آصف ننګ، د کرنې او مالداري رئیس محمد جمیل خوشحال، د کوچیانو عامر او په ختیځ کې د اف ای او ادارې مسؤول په لاسونو پیل شوي. د لغمان د کرنې او مالداري رئیس محمد جمیل خوشحال د معلوماتو له مخې چې د کورونا آفت له امله د مرکز او یو شمېر ولسوالیو ځینو کوچیانو د څارویو لپاره د خوراکي ستونزه جدي وه، چې له سروې وروسته ورسره په ختیځ کې د اف ای او ادارې له لوري نغدي مرستې ترسره کیږي. څرنګه چې دغه د زراعت یو برخه مالداري تشکیلي دغه مالداري په برخه کې ولې چې مونږ دغه کوچان یو روپ د چې د مالداري برخه د زراعت یو برخه ده، دو د کرنتین یا د کرونا د وجې نه چې دو دغه سفرونه ځنډېدلي دي یا ډېر حرکتونه نه شي کولی، د پی او په مالي مرسته باندې او د انسیارو په همکارۍ باندې او د زراعت ریاست او کوچانو میراث سره چې دوی د پروژې نظارت او د تطبیق چارې ورسره په مخ کې وړلي، نو مونږ زر کسانو کوچیانو ته د حیواني خوراکي دپاره پلان ونیولو چې د هغې کې مونږ داسې کوشش وکړو چې په دا پیسې په نقدي شکل باندې ورکړو چې تر څو پورې کوچان دو ځان ته په خپله په منطقه کې هم هغه خوراکه په خپله باندې خریداري کې ویلي، نو مونږ د دې جملې نه اویا کسه د بادپخ نه کوچان سلیک شوي دي، 322 د کرغې نه کوچان دي او 398 پامیلا چې دي دا د مرکز کوچان دي، چې دا پیکا 3,850 افغانۍ مرسته ورکول کیږي چې دغه سلسله دي. البته د درې ولسوالیو کې چې کرغې، مهتلم او بادپخ ولسوالۍ دي، نو ان شاء الله په راتلونکي کې مونږ ژمنو چې کوچان ته په دغه برخه کې چې کومه مرسته ده چې د واکسینو پروګرامونه دي. هغه وویل دوی په دې مرستو کې 398 تنه د مرکز، 322 د کرغیو او 70 تنه د بادپخ ولسوالۍ کوچان په نخه کړي چې د څارویو له هر خاوند سره به 3,350 افغانۍ نغدي مرسته کیږي تر څو دوی پرې خپلو څارویو ته خوراکه راونیسي. بل لور ته ختیځ کې د اف ای او موسی مسؤول آصف خوشحال ژمنه وکړه چې په نږدې راتلونکي کې به له دې ورهاخوا د کرونا ویروس سره د مبارزې لپاره د عامه پوهاوي او نورې برنامې هم پیل کړي. په ورته مهال د لغمان والی ښاغلي محمد آصف ننګ په ختیځ کې د اف ای او موسی څخه مننه وکړه چې د دې ولایت له کوچي قشر سره یې د دوی د څارویو د لاښې ساتنې په موخه مرسته ترسره کړه. هغه وویل کرنې ریاست او اړوندې نورې ادارې به لا نوره پاملرنه هم د کوچیانو هر اړخیز ژوند ښه والي ته ترسره کوي. ښاغلي ننګ زیاته کړه چې د هیواد په اقتصاد او په خپل ځان بسیاینې لپاره د کوچیانو ملاتړ او د دوی عواید خورا ښه ثابتیږي.